حاجی احسان الله صاحب ټول مخه خیل کې وای نیوز دا اړه خطا سو دا ډېر ډېر مبارک شه ډېر مهرباني خیر مبارک حاجی احسان صاحب په دې موقع باندې په خوشاله په موقع باندې تاسو به څه پیغام ورکوي خپل حلقه ملګرو ته لپاره بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر نمس غوښتا سو کې وای نیوز شکریا دا کوم او دا د خپل حلقه ټول ملګرو ته دا یو پیغام ورکوم چې تاسو خادم ما او تاسو مخکم زوم او ان شاء الله راتلونکي وخت کې وهم زستا سو پنر باندې خپل خدمت جاری ساتم او د څو د کلی د علاقې سو مسائل دي دا به موږ مخکمه کړو ان شاء الله مخکې ومن اواز رسو د علاقې د مسائل لپاره حاجی صاحب یونین کونسل فاطمه ون نتا سو بحیثیت ناظم تاسو سره پرایورټی دا چې دلته داسې کم داسې مسائل چې له حل طلب دي او تاسو عوام د لپاره هغه ډومبه ترجیح وي تاسو حل کولو لپاره مسائل خدل تړیر دي ځکه چې زمونږ د حلقه ډیر پسماندہ پاتې شوې ده د ټولو نمک یو خو زمونږ مین روډ باندې اوسو یو خو زمونږ کیس چې دی نو دا ګیر چاپیره بانډو کې ولګېدو او دلته په مین روډ مونږ پاتې کیږو زمونږ بالکل لگا ایم پی اے ایم این اے زمونږ اړو توجه نه راکې دی حلقې ته زمونږ د یو سی ته بیا خاص کر زمونږ د جبر جبې تلاسی دا ډیر زیات پاتې شوې دي نو ان شاء الله او بل د بجلی په مات کې د لارو کوسو په مات کې بالکل دلته تقریبا 20% کار هم نه دی شوی نو زمونږ دا ان شاء الله لاول ترتیب هم دی لا ورکو چې د ولایت د خپل کلی د علاقې او د مو سره څو نه وی سي دا چې د دې څومره مسائل دي چې هغه موږ ان شاء الله دا غو کو او اواز پر اوچت کو او خپل مشرانو ته دا ته ورسو حاجی احسان الله صاحب تاسو د انصاف نظریاتی ورکر اتحاد هم حصے او تاسو انصاف اسپورٹس اینڈ کلچر تحصیل مردان جنرل سیکرٹری ہے او تاسو پارٹیسپیٹ کړی دی الیکشن آزاد نو دې نه پس تاسو سیاسی ترجیح بسی ہے زخو بالکل تاسو وی زرا انصاف اسپورٹس اینڈ کلچر تحصیل جنرل سیکرٹری ما او پی ٹی آئی سره مې تعلق دی خو بس دا و چې موږ مشرانو نظر انداز کړی یو خو د هغې په وجه باندې ما آزاد حیثیت سره الیکشن کړی دی نو اوس به ان شاء الله فیصله کوو د مشرانو په مشوره څنګه چې ما د الیکشن فیصله کړې وه د مشرانو سره مشوره وه د علاقې د مشرانو سره معززینو سره ما مشوره کړې وه نو ان شاء الله زه به بیا د خلکو د دې علاقې مشران راغونډوم او د هغې سره به یو مشوره کوو چې هغې څه ماله رایه راکړه بیا به مخکې هغه شان ډېره مننه شکریہ.